سلام منور احمد یارمالیم تاسو را بول د دې ما سپورتي خبرونه ده. په کندهار کې د فوټبال د لیګ سیالۍ د احمد شاه بابا علي لوبډلې په اترولې پای ته ورسېده. یاد لوبډله په لسګونه ځله د دې ولایت په فوټبال لوبې کې د بریا جام ترلاسه کړی دی. د دې ټیم لوبغاړو له اولمپیک چارواکو څخه غوښتنه کول چې د دوی لپاره د ټورنمنټونه جاري وساتي او په فوټبال کې دې ستونزې له منځه یوسي. د احمد شاه بابا علي لیسې لوبډله له دیارلس او څلور اتیایم کال راهیسې په مسلسل ډول د کندهار په فوټبال کې دولس ځله د اتلولۍ جام ترلاسه کړي او د تېرې شپې قهرماني یې دیارلسمه وه. د لیګ په دغه درې میاشتني ټورنمنټ کې د اتفاق لوبډله په دوهم ځای کې راغله او د سیالیو غوره لوبغاړی بیا محمد قاسم ونومول سو. اخري لوبه چې احمد شاه بابا ځوانانو لوبډلې سره لوبېده د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې په نوم یاده سوې وه. کې موږ دولس لوبې وکړې چې په دولس لوبو کې مې اولس وګټلې او یو مازې مساوي کړله چې نمرې مې څلور جوړې شولې چې د دې ټورنمنټ لومړی مقام خپل کړ. خاص غوښتنه چارواکو هم دغه دغسې ټورنمنټونه موږ ته دایر کړي او ځوانان تشویق کړي. نور هم داسې ټورنمنټونه مې فکر کوم ځوانان به هم تشویق سي او فوټبال هم پرمختګ وکړي. او دغه اخرنۍ لوبه وه چې تاسو ولیدل چې درې د دوه په وړاندې مو ځوانانو ته ماته ورکړله. په دغو سیالیو کې که له یوه پلوه اوږد ځنډ رامنځته سو، خو له بلې خوا بیا د لوبڅارانو او لوبغاړو ترمنځ له ستونزو سره هم مخ وې. که څه هم د اولمپیک امیریت له لورې د لوبغاړو لپاره د ریفریتوب ورکشاپونه جوړ سوي، خو مشکلات لا پر خپل ځای پاته دي. دا خبره یو تن لوبڅار محمد زیدان وکړه. یوازنی غټ مشکل چې زموږ و هغه د لیفریانو، چې موږ صحیح لیفریان یا لوبڅاران نه درلوده. که څه هم دلته سیمینارونه جوړ سوي دي، ډېر روزل سوي دي، مګر داسې کسان موږ نه درلوده. همیشه هغه درې یا څلور نفره چې عموما هغه پکښې کې هغه و. د اولمپیک امیر محمد الله ګلالی بیا وایي چې د ستاسو ستونزو د حلولو په هڅه کې دی او په راتلونکو څو ورځو کې به یو ځل بیا لوبڅارانو او لوبغاړو ته د فوټبال په برخه کې عامه پوهاوی ورکړي. بیا هم په راتلونکو څو ورځو کې بیا هم د ریفرین د کمیټې هغه مسؤلین چې هغه بین المللي سرټیفیکټونه لري راځي او بیا دغه ټریننګ کورسونه دلې دایروو تر څو زموږ ځوانان هغه څوک چې علاقه ولري هغه د ښه ریفري په صفت باندې په کندهار کې وپېژندل سي چې په آینده کې کومه ستونزه رامنځته نه سي. که څه هم په کندهار کې د نورو لوبو په پرتلا د فوټبال سیالۍ ډېرې ترسره کېږي، خو د ریپري او لوبغاړو ترمنځ ستونزې په لوبغالي کې د نندارچیانو شمیر کم کړی دی. په تېرو کې به د پایلوبې لیدنې ته په زرګونه خلک راتلل، خو د تېرې ورځې اخري لوبې ته پر نندارچیانو باندې کوم خاص حساب نه کېدی. او نن د هیواد د کرکټ ګونګیانو لوبډله د آسیایي سیالیو په لړ کې د هند سره بخت ازمایي. د ګونګیانو او کڼو آسیایي کرکټ جام سیالۍ پرون په رسمي توګه په پاکستان کې پیل سوې چې پکښې د لومړي ځل لپاره افغان لوبډله هم برخه لري. په دې پنځوس اوریز کرکټ لوبې کې د افغان ټیم تر څنګ کوربه پاکستان، هند، سریلانکا او نیپال لوبډلې برخه اخلي. افغان لوبډله په سبا له سریلانکا په پنځلسمه نیټه به له نیپال سره خپل د لیګ سیالۍ ترسره کړي. India for not attacking a little more and taking a few wickets. Shot, really nice shot. Good start.